د نن ورځې تازه اولن خبرونه دا چې دا تازه مهم زبردست خبرونه سدي دا کولای شي دغه ویډیو کې وګورئ خو له دې مخکې چې دغه ویډیو تر پایه وګورئ سول افغان یوټیوب چینل در سره د لاړو ویډیوګانو لپاره سبسکرایب کړئ. پاکستان له تور خملارې څخه له افغانستان سره د بشري مرستو لړۍ پیل کړه. په کابل کې د پاکستان سفیر منصور احمد خان نن یکشنبه د سپتمبر 19 ویلي چې په بیلابیلو خوراکي توکو بار 14 لارۍ موټر له تور خم څخه جلال آباد ته رسیدلي چې وروسته به د افغانستان بیلابیلو ولایتونو ته ورسول شي. د افغانستان بانک وایي چې تر دې وروسته ټول شرکتونه کولی شي چې له خپلو بانکي حسابونو په میاشت کې 25,000 امریکایي ډالره ترلاسه کړي. د خیبر پختونخوا کوهاټ سیمه کې د یو وسلوال برید په ترڅ کې دوه پولیس وژل شوي او پاتې یو بل یې سخت زخمي شوی دی. ننګرهار یو ځای سرچینه چې د کورنۍ غړي په یاد چاودنه کې وژل شوی اطلاعات روز ورځپاڼې ته وویل. دغه چاودنه نن یکشنبه 28 د وږي سهار شاوخوا 10 بجې د جلال آباد ښار 15 ناحیې اړوند کابل هډې ته څیرمه د غوچکو په سیمه کې رامنځته شوې ده. د نوموړي په وینا چاودنه د سړک غاړې ښخ شوي ماین له امله وه چې د طالبانو په رینجر موټر وشوه. دی زیاتوي چې یادې چاودنې کې دوه ملکیان وژل شوي او د یوې میرمن په ګډون ګڼ شمېر نور ټپي. کابل کې نن یو شمېر میرمنو د ښځو چارو پخوانی او اوسنی امر بالمعروف وزارت مخې ته لاریون وکړ او له طالبانو یې د کار غوښتنه وکړه. او اخر کې هم دا خبر در سره شریکوم چې د افغانستان د بشري حقوقو خپلواک کمیسون په یوې خبر پاڼه کې لیکلي دي چې دا دوی د دفتر ودانۍ طالبانو ترې نیولې او ګټه ترې اخلي. دغه کمیسون له طالبانو غوښتي دي چې کارونو ته یې اجازه ورکړي. طالبانو د بشري حقوقو خپلواک کمیسون د دغه خبر پاڼې په اړه تر اوسه څه نه دی ویلي. ډیره زیاته مننه چې د ویډیو تر پایه را سره وئ. که غواړئ زموږ نورې تازه ویډیوګانې وګورئ نو د سول افغان یوټیوب چینل د سبسکرایب تڼۍ کې کاږئ او زنګوله هم روښانه کړئ تر څو زر خبر شئ. تر بیا الله مو مل شه.